دا لوی بخون کې خدای تعالی په سپیڅلي نامو د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو ستړي مشي نن دوشنبه د تلی میزان دیر شمه چې د اکتوبر له 28 نیټې سره برابر ده له شمشاد دو بجو خبری ټولګي ته خره غلاس پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکی دا خروج پر مسله یو بل ننګوي ترامپ له افغانستان د ځواکونو ایستل د امریکا په تاریخ کې ناوړه پریکړه بللی د افغانستان مسله چې د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرمونکې ده هر څه چې دوی لاس وروړي نامنه او نشئی توکو قاچاق مخنیوی موخه یاد کړي ایران له افغانستان او پاکستان سره پر پوله دیوال وهلو چاري پیل کړي د امنیتی ارزونو له مخې له افغانستان او پاکستان سره سرحدي سیمې تر ټولو زیاتې پیچلې دي کوم چې ایران ته 83% نشئی توکي قاچاق کیږي فعالیتونه یې له بلوچستان رهبري کېدل امنیتی ځواکونو په غور کې د داعش څو کسیزه ډله له منځه وړي تیر ورځ د غور ولایت د مرکز په مربوطاتو کې د فتنګرو یوه ځاله سې دوی د پټنځای په توګه باندې استفاده ځنې کوله برید پرې وسو او مکمل له منځه لاړه دا ځاله ګي او د هند تر کنټرول لاندې کشمیر کې وسلوالو شپږ کارګر کډوال وژلي دي ستړي مشي بشپړ خبرونو ته مو زه محب الله حنیفي هرکلی وایم ترامپ یو ځل بیا له افغانستان د خروج په مسله کې د امریکا پر اوسني حکومت نیوکه کړې نوموړي د یوې ټاکنیزې غونډې پر مهال د دې هیواد حکومت بیکاره بللی چې په وینا یې له افغانستان په وتو سره یې ډیری پوځي تجهیزات سرپرست حکومت ته ورسپارلي ترامپ په بیا ځلې د خروج موضوع د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرمونکې پیښه بللې او له کبله یې یو شمیر پخوانیو پوځي جنرالانو ته د احمقانو خطاب کړی دی له افغانستان د امریکا خروج مسله اوس پر هغې ناندرې بدله شوې چې له کبله امریکایي چارواکي او د اپوزیسیون غړي یې وخت ناوخت پرې د بایډن دریز او پریکړې له جدي ننګونو سره مخوي د همدې نیوکګرو د قطر په سر کې د امریکا پخوانی ولسمشر او د دې هیواد د نومبر 15 ټاکنو ته نومان ډونالډ ټرمپ دی چې تازه څرګندونو کې ویلي د خروج مسله د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرمونکې پیښه ده نوموړي په پنسلوینیا ایالت کې د یوې ټاکنیزې غونډې پر مهال د جو بایډن او د هغه مرستیالې کمالا هاریس په مشرۍ حکومت بیکاره بللی چې په وینا یې پر اقتصاد سربیره یې هر څه ګډوډ کړي راتلونکي ټاکنې د څلورو نورو استثنایي کلونو او له ناکامیو ډکو څلورو ډارونکو کلونو ترمنځ ټاکنه ده تاسو فکر وکړئ هر څه ته چې دوی لاس وروړي ګډوډېږي هر څه د پیسو پړسوب افغانستان د افغانستان مسله چې د امریکا په تاریخ کې تر ټولو شرمونکې ده هر څه چې دوی لاس وروړي ترامپ میرمن هاریس چې دا مهال په ټاکنو کې سرسخته سیاله ده له دې کبله سخته ننګولې چې له خروج او ورسره جوخت د تیر نظام له پرځېدو سره هممهاله د امریکا پوځ زیات شمېر تجهیزات د اسلامي عمارت لاسته لویدلي نوموړي د همدې ناسمې پریکړې له کبله د امریکا پخوانی دفاع وزیر جیمز میټس او د دې هیواد پخوانی لوی درسیس جنرال مارک میلی هغه نابغه احمقان بللي چې د خپلو دندو پر مهال یې له افغانستانه د وتلو پریکړه عملي کړې ما پوځ ورغبه خو له بده مرغه دوی ډیره برخه طالبانو ته وسپاره دغه ځیرک او نابغهګان د میلی په څیر احمق خلک جنرال میلی تاسې د هغه کړنې په کانګرس کې در په یاد کړئ جنرال میلی او میرس او ټول ورته کسان څه د سپکو خلکو د ډلې خلک دي د پوځي چارو شننکي پر افغانستان د امریکا یرغل او په ناندریز ډول یې وتل په خپل هغه څه ګڼي چې په نړیواله کچه د دې هیواد پرستیژ او اعتبار ته یې په جدي ډول زیان واړاوه له بلې خوا دوی په دې موضوع کې د ورته شدیدو حساسیتونو ښوول
د ولسمشریزو ټاکنو تر مودې محدود بولی چې ټاکنیزې ډلې تر ډېره د خپلې سیالې ډلې د ځپلو او د رایو د ترلاسي په برخه کې د یو ابزار په توګه ترې کار اخلي. د امریکا اشغال هم ظالمانه وه او د امریکا د ناتو قواوې وتک د افغانستان نه هم ډېره بېمسؤلیتانه او د افغانستان جغرافیه یې څنګه چې د خپل استخباراتي اهدافو دپاره استعمال کړله او زموږ افغانان یې په شهادت ورسوي او 40 کاله جګړه یې دلته مخته ویوړله. دغه ټوله سیاسي او استخباراتي لوبه د امریکایانو یرغل پر افغانستان باندې او بیرته تګ د افغانستان څخه د دوی لویه تاریخي شرمونکې تېروتنه وه. امریکایانو په نړیواله کچه پر دغه یرغل باندې چې زموږ پر هیواد یې وکړو خپل محبوبیت یې په نړۍ کې له لاسه ورکړی ده. دا چې اوس په امریکا کې د ټرمپ او د بایدن په ټاکنو کې دا مسله ډېره ګرمه ده، علت یې دا ده چې دوی د خپلو سیاسي اهدافو لپاره دا د افغانستان څخه د دوی پوځیانو وتل کاروي. په افغانستان کې له شاوخوا 40 کلن اوږده پوځي حضور وروسته 3 کاله وړاندې د 2020 زیږدیز کال د اګست په 10مه د امریکا د بشپړ پوځي حضور له پای ته رسېدو او وقته د اسلامي مرحله رسېدو وروسته دغه مسله تل د امریکا په سیاست کې د تور داغ په توګه یاده شوې چې هر څو موده وروسته د امریکایي سیاستوالو ترمنځ د نیوکې په توګه راپورته کیږي. ایران له افغانستان او پاکستان سره پر پوله دیوال وهي. ایرانی چارواکو ادعا کړې د ارزونو له مخې پر یادو پولو ایران ته اکثره نشئ توکي قاچاق کیږي او له همدې کبله د یادو پولو خوندیتوب هڅه کوي، خو کارپوهان له افغانستان څخه ایران د نشئ توکو د قاچاق ادعا نه مني او باوري دي چې د ایران ورته ادعاوې سیاسي جنبه لري. ایرانی چارواکي خبر ورکړی چې له افغانستان او پاکستان سره پر پوله د موانع ایجادولو په موخه د دیوال وهلو چارې پیل کړي. د ایرنا خبری آژانس له لورې خپره شوي راپور کې د ایران سرحدي ګارد پولیسو قمندان له قوله ویل شوي چې دا کار د امنیتي ګواښونو مخنیوي، د تیلو، توکو، غیر قانوني کډوالو او په ځانګړي ډول د نشئ توکو د مخنیوي په موخه کوي. د امنیتی ارزونو له مخې له افغانستان او پاکستان سره سرحدي سیمې تر ټولو زیاتې پیچلې دي، کوم چې ایران ته 83% نشئ توکي قاچاق کیږي. باورونه دا دي چې د ایران دغه اندېښنې او ادعاوې سیاسي جنبه لري او په خبره یې دا هیڅ حقیقت نه لري چې له افغانستان د ایران ته نشئ توکي قاچاق شي. کارپوهان وایي که دغه څرګندونې د ایراني چارواکو لپاره لومړیتوب وي، نو په خبره یې دا له نړیوالو د امتیاز ترلاسه کولو بهانه ده. ای پیام و صحبت مسئولین امنیتی حاکمان ایران مایسواری سیاسی هست. هیچگاه صحبتشان بر مبنای واقعیت‌های عینی که مطرح بحث است نیست. اگر بحث مهاجرت و مواد مخدر مطرح بحث قرار میدن، اب مسئولین برند پایش و همگی در این موضوع دخیل هستند و زرندیزی میکنند و امتیاز خواهی میکنند. هدف نهایی ای هست که از نهادهای بین‌المللی با آدرس مهاجرین افغان بتانند میلیون‌ها دلار را به اقتصاد ورشکسته کشورشان و جذب کنند. هدف فشار آوردن بالای مهاجرین هم تطبیق عمق استراتژی که منافع سیاسیشان در حکومت داری هست. احمد علی گودریزی ویلی چې د سرحدي دیوالونو د جوړولو کار لا د مخه په پاکستان، بلوچستان او د خراسان رضوی په حدودو کې پیل شوی او یادونه یې کړې چې راتلونکی پړاو به په پولو کې پراته ایلام، کردستان او لویدیز آذربایجان ولایتونو ته هم وغځول شي. خو یو شمیر نور شنونکي بیا وایي برعکس د انساني او د نشئ توکو لویه مافیا په ایران کې ده او په خبره یې دغه څرګندونې پر پوله د بېګناه شاوخوا 260 افغان کډوالو د وژلو قضیه پټولو لپاره دی. زه پکې کوم دا ټولې هغه خبرې دي چې د خپل غولونکي سیاست له مخې غواړي چې په هغه خبره باندې یا په هغه جنایت باندې یا په هغه ستره غمیزه باندې چې د بېګناه افغانانو وژل ځان ته د وړو پسه جوړه کړي. که چېرته د نشئ توکو د قاچاق مسله وي، هغه ستره او لویه مافیا هم یا په پاکستان کې ده یا په ایران کې ده، او یا د انسان د لیږدولو یا د انسان د قاچاق مسله هم یا په ایران کې ده یا په پاکستان کې ده. یعنی دا د افغانستان دپاره کومه اړه نه لري.
په دې تړاو مو د سرپرست حکومت له مسؤلینو سره اړیکې وکړې، خو له پرله پسې اړیکو سره سره یې ځواب رانه کړ. خو شنونکي پر دې باور دی چې په افغانستان کې ناسم اقتصادي وضعیت د دې لامل شوی چې افغانان نورو هیوادونو ته په غیر قانوني لارو کډوالۍ ته مخه کړي. اسلامی امارات وایي د داعش هغه ډله چې له بلوچستان رهبري کېده په غور کې لمانځه وړي. د سرپرست حکومت ویاند وایي امنیتي ځواکونو د غور په مارکو سیمه کې د داعش ډلې مهم پټنځای په نښه او لمانځه وړی دی. د مجاهد په خبره دغه ډلې د غور، کابل او بامیانو په ځینو بریدونو کې لاس لره او د بلوچستان له مرکزونو رهبري کېده. اسلامی امارت وای په غور کې د داعش ډلې هغه دوه غړي وژلي چې د تیرې سنبلی میاشتې کې پر ملکي اهل تشیع وګړو برید کړی و. مجاهد زیاتوي د امنیتي ځواکونو په ځانګړو عملیاتو کې د دغې ډلې دوه غړي وژل شوي او له پټنځای یې یو شمېر وسلې او مهمات هم ترلاسه کړي دي. تېره ورځ د غور ولایت د مرکز په مربوطاتو کې د فتنهګرو یوه ځاله سې دوی د پټنځای په توګه باندې استفاده ځینې کوله، برید پرې وسو او مکمل لمنځه لاړه ده ځالګۍ. دې کې د فتنهګرو یو مشر او یو بل د ملګری دا ووژل شول، د دوی نه وسله مهمات هم ونیول شول. دا هغه ډله وه چې څه وخته مخکې زموږ اهل تشیع هیوادوالو باندې برید کړی و په د غور او د بامیانو ترمنځ، او ګڼ تعداد کسان یې شهیدان کړي وو، زخمیان کړي وو. هغه د خپل شوم عمل په کیفر باندې ورسېدل. سبیولا مجاهد شمشاد ته وایي دغه برید سربیره دغو کسانو په کابل، بامیان او غور ولایتونو کې په یو لړ نورو بریدونو کې هم لاس لرل. مجاهد وژل شوي کسان د داعش ډلې ته منصوب ګڼي او په وینا یې دغه ګروپ د بلوچستان له مرکزونو پلان او رهبري کېدل. نوموړی دغه راز زیاتوي، په تیرو دریو ورځو کې د داعش ډلې اووه کسیزه ډله نیول شوې چې شمېر یې لسو تنو ته رسېږي. او همداراز د دغو ډلې یوه څو کسیزه ګروپ بل هم د دوه درې ورځو په جریان کې نیول شوی، ترلاسه پورې تعداد رسېږي. نور هم د دوی د هغه زرو پسې تحقیق روان ده، پلټن روان دي، او دغه جنایتکاران به ټول د خپل شوم عمل په جزا رسېږي انشاءالله. د سیاسي او پوځي چارو کارپوهان وایي له تېرو څو لسیزو راهیسې پاکستان د داعش ډلې ته په خپله خاوره کې پټنځایونه ورکړي او دغه ډله بیا د نورو هیوادونو پر ضد کاروي. کارپوهان وړاندیز لري چې اسلامي امارات دې په ملګرو ملتونو امنیت شورا سازمان کې شکایت ثبت کړي، څو دغه هیواد د داعش ډلې له روزنې لاس پر سر شي. بعد از دستګیری و کشته شدن اعضای داعش در افغانستان که از خاک پاکستان حمله نموده بودن و از آنجا رهبری می شدن، امارت اسلامی افغانستان حق داره که در جامعه بین المللی از پاکستان شکایت بکنه که در آنجا گروه های تروریستی تربیه می شه و علیه خاک افغانستان استعمال می شود. پاکستانی حکومت تر اوسه پورې بیا په بلوچستان کې داعش ډلې حضور په اړه مستقیم غبرګون نه دی ښودلی. دا په داسې حال کې ده چې تېره میاشت د اسلامي امارت وین ذبیح‌الله مجاهد ویلي و داعش ډله په افغانستان کې خپل بریدونه له پاکستانه تنظیموي. مجاهد دغه راز زیاته کړې وه چې داعش ډله تر خپل ځپل کېدو وروسته اوس د دغې ډلې پاتې مشران او غړي د ځینې استخباراتي سازمانونو په مرسته بلوچستان او خیبر پختونخوا ته لیږدول شوي او هلته مرکزونه او روزنیز کمپونه هم لري. د ژمی له رسیدو وړاندې د سون توکو بیې لوړې شوې دي. د کابل ښار اوسیدونکي وایي چې د یادو توکو بیې د تیر ژمي په پرتله په مراتبو لوړې شوي او دوی د رانیولو توان نه لري. خو د کابل ښاروالۍ مسؤلان وایي چې په ښار کې د توکو بیې کنټرول کړي او په همدې موخه یې وخت نا وخت دوکاندارانو ته نرخنامې هم ویشلې دي. افغانستان د هو هیوادونو په سر کې دی چې د اقلیمي بدلون او ککړی هوا له درکه زیانمن سوی او لا هم زیانمنونکی دی. د غیر معیاري سون توکو کارول، د نقلیه وسایطو او فابریکو لوګۍ د هوا ککړتیا عمده لاملونه بلل کیږي، چې معمولا د کابل په شمول په ګڼو ښارونو کې هوا د ژمي په رانږدې کېدو او یا هم د ژمي پر مهال زیاته ککړیږي. خو دا چې ژمی قرار قرار پرانیژي کېدو دی، د کابل اوسیدونکي د سون توکو بیو لوړوالي له امله شکایت کوي او زیاتوي چې حکومت دې د یادو توکو د بیو ټیټولو لپاره اقدام وکړي. دپاره هېڅ امادګي نه لرو، په دې خاطر چې دلته بندت لرګی او د هر شی لرګی په 2000 10000 14000 روپۍ خروار ده. دلته دولت لرګي بند کړي دي او غریب خلک لرګی نشي اخیستی. کاروبار هم کم است،
قیمت زغال سنگ هم زیاد است، مثل که مالیاتش زیاد است. یا خروار زغال سنگ مال 7000 رفتنیم مزار است. دیگه طبقه غریب سخت است برش خریدن، تا بالا یه چیز نخریدن. بلخوا د سون توکو پلورونکو هم د یادو توکو د بیو لوړوالی پخلی کوي او زیاتوي چې د تیر ژمي په پرتله سږ کال د بیو لوړوالی له امله د کاروبار خوند نشته. سنگ د سال گذشته که بود 5300-400 خروارش، دیگه د این سال زغال هم بلند رفته، چوب هم بالا رفته، دیگه سالنگ بند است. یکی دلیل زغال بالا رفتنش همی است که سالنگ بند است، از رای دریسوف و از رای بلخاب میه بامیان، از بامیان ایسون میه تون 1500 روپا فرق میکنه کرای موتر. تیر کال چو گوری دیسه کال سدیر توپیر کی، تیر کال بارچه لرگی و بلوت لرگی با و اگه اوس نشتا اوس دا لرگی چی دا داغه چی دا سوزی پلک سل پیسده نده. که څه هم د کابل شاروالی د سون توکو د بیو په اړه واضح څه نه وایي، خو زیاتوي چې په بازارونو کې د توکو بیې کنټرول کړي او په همدې هدف یې وخت نا وخت دوکاندارانو ته نرخنامې هم ورکړي. د شاروالی کابل بیشتر از 3 سال است که در شهر کابل نرخها را کنټرول میکنه، البته نرخهای مواد اولیه را. و مطابق با قانون کمیسیون امنیت کار و کنترل قیم زمانی که نرخنامه را صادر میکنه برای یک هفته، وظیفه شاروالی کابل است که در شهر از اجرای او نظارت بکنم و همچنان نمبر 155 در اختیار شهروندان عزیز هستن. اگر در این صورت شکایتی داشته باشن، نه تنها مردم بلکه حتی فروشنده ها میتونن با این نمبر در تماس شن و شهروندی کابل من هیچ یک پل ارتباط شکایتشان به مرجع میرسن و مطابق با قانون اجرا میشه. ورته مهال د چاپیریال ساتنې ملي اداره وایي چې د هوا ککړتیا د مخنیوي لپاره شپږ میاشتنی پلان لري چې سږ ژمی به یې تطبیق کړي. و این پلان شش ماه نه تنها به ولایت کابل بلکه به 5 ولایت بزرگ کشور که سطح آلودگیش بیشتر است، اینا طرح و دیزاین شده و در همین سال تطبیق میشه. د ژمی پر رسیدو سره په کابل ښار کې د سون توکو بیې د پام وړ لوړېدې. تر ډېره په دې ښار کې یوازې هغه کورنۍ چې له فقر سره مخ دي خپلې لومړنۍ خوراکي اړتیاوې په پوره کولو بسنه کوي او نسی کولای چې خپلې ژمنۍ ارتیاوی او سون توکی و پیری. کندوز کی لیوی میاشتی راهیسی د خوراکی توکو بای مخبر لوڑی دو دی. دا دی ولایت وسیدون کی وایی لحقی ورزی راهیسی چی دالر دا افغانوی پروران دی لوی دلی برعکس دا توکو بای لوڑی شویدی. بلخوا دا غلطا دا احتکار مخنیوی پو موخا دا ولایت مقام تر چار لاندی کمی سون جور شوی او چا تا با پخپل خواه دا نرخونو دا تاکلو اجازه نور کوی. کندوز کې د خوراکي توکو بیو لوړوالی خلک اندېښمن کړي او پر سوداګرو نیوکه کوي چې تجارت تل په خپله ګټه څرخوي او د ولسونو ستونزې په پام کې نه نیسي. دوی وایي که یو امریکایي ډالر یوه افغانۍ لوړ شي، دوی د خپلو توکو بیې 10 افغانۍ پورته کوي، خو که برعکس ډالر 10 افغانۍ هم راټیټ شي، دغه سوداګر د خپلو توکو بیې نه ټیټوي، چې دې چارې خلک د ننګونو سره مخ کړي دي. شاوخوا شل ورځې کېږي چې د ډالرو نرخونه ورځ تر بلې راټیټېږي، خو دا چې په ښار کې د توکو پر بیو کنټرول نشته، ورځ تر بلې بیې مخ پر لوړېدو دي. زموږ د دولت نه دا تقاضا ده چې ډالر ارزانه کېږي او اجناس چې دی هماغه به بیه باندې تجاران خرڅوي، باید د اجناس هم چې دي ارزانه شي. مواد خوراکي نمی، مواد خوراکي بونه بیه سابق است، دلار پایان شده. گمرکات هم بگویم که گمرکات هم بالا نیست، اونمو گمرکات سابقه دیگه، اونمو گمرکات است دیگه، اونمو نرخ نواش بالا دیگه، نرخ نواش. یه دولت مسئولیت داره دیگه، باید دولت سری هم سنجش کنه. باید حکومت در رابطه با مردم اونا کنترل کنه نرخ نواش. شاروالی باید مضاعف باشه و اینا بتواند که از مردم دید و بازدید کنه از این نرخی مردم، که مردم جلوگیری بکنه حکومت. خو سوداګر بیا دغه پړه پر مسؤلونه اچوي او وایي پر ځای د دې چې اسلامي عمارت پرې ګمرکونه راټیټ کړي، څو برابرې لوړ کړي او دوی مجبور دي چې د خپلې ګټې لپاره نرخونه لوړ کړي. ما دیگه مجبور هستیم که دلار هم پایین بیایه،
در نرخ همان تغییرات آورده نمیتونم، پایین کده نمیتونم. دیگه فعلا به خاطر برنج بگویم به خاطر همین دلیل است، به خاطر دیگه موضوعات نمیتونم. تقریبا مدت یک 15 روز 20 روز میشه که کنترک بالا رفتن. قبلا یک لگو 80,000 بود، فعلا یک لگو 70,000 دیگه بالا رفته که 3,500 افغانی یک متبرنج کنترک شده. تجارت محترم خواهش مامی است که باید امو انصافانه فایده خود را کمتر گرفته و مصدر خدمت به جامعه شد. ورته محل کندوز که د صنعت او سوداګری رئیس وایي وار د مخید احتکار مخنیوي په موخه د ولایت تر څار لاندې ګډ کمیسون جوړ کړی او سرغړوونکي به قانون ته وسپاري. کندوز ولایت کې د منع احتکار او د کنټرول قیام یو مشترک این کمیسون سو اداراتونه تشکیل شوی سی سرپرستی ولایت کوي او معاونیت د ریاست صنعت تجارت د بازار ته زیاته مراجعه کوي د خرید لپاره. نو په دې کې هم الحمدلله نرخونه تر ډیره حده پورې کنټرول شوي، داسې خاص کوم تغییرات چانه دي راوسي. نو خو که چیرې بیا هم څوک احتکار کوي یا دا داسې نرخونه لوړوي، نو له دې سره به انشاءالله د کمیسون په فیصله باندې دوی سره به قانوني کړنې کیږي. د یو پلوه سوړ جمعی بلخوا د خلکو کمزور اقتصاد او بلخوا د حکومت او سوداګرو بې پروایي به د خلکو په جنون لا بدې اغیزې پرې باسي. د کندوز ولسونه له اسلامي عمارت او اړوند اداراتو غواړي تر څو د نرخونو د کنټرول لپاره ټاکل شوي کمیسون ته صلاحیت ورکړي چې سرغړوونکي ونیسي او قانون ته یې وسپاري. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. اوس هم څو اقتصادي خبرونه. ازبکستانی چارواکی وایي چې د افغان ترانس پروژې بشپړېدل 15 کاله وخت نیسي. د دې هېواد د ترانسپورټ وزیر الهام محکوموف ویلي چې د افغان ترانس اوسپنې پټلۍ جوړول به لږ تر لږه 15 کاله وخت ونیسي. ازبکستاني رسنیو راپور ورکړی چې الهام محکوموف تاشکند کې د نړیوال مشارکت د نوښتونو په اونۍ کې ادا کړې چې دغه پروژه د افغانستان په خاوره کې له ډېرو ننګونو سره مخ ده. نوموړي هیله څرګنده کړې چې 2015 زیږدیز کال کې به د دغه پروژې عملي چارې پیل شي. ترکی پانګوالو د افغانستان برېښنایي سکتور په برخه کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. افغانستان د برېښنا شرکت اجرایوي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر د ترکی د خصوصي کمپنۍ له مسؤل خلیل ابراهیم سره په لیدنه کې د افغانستان برېښنا سکتور کې د پانګونې لپاره پشته فرصتونو خبرې کړې. دې لیدنه کې خلیل ابراهیم له پانګوالو د اسلامي امارت ملاتړ ستایلی او د افغانستان په برېښنایي سکتور کې پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. ناسته کې د افغانستان برېښنا شرکت اجرایوي رئیس د برېښنا انرژۍ تولید په برخو کې ترکی پانګوالو ته د هر اړخیزې همکارۍ ډاډ ورکړی. د کانون او پټرولیم وزارت پلاوی چین کې له یو شمېر کانونو څخه لیدنه کړې. د کانون او پټرولیم وزارت سلاکار وحیدالله حلیمی په مشرۍ د دغه وزارت پلاوی چین ته د سفر په لړ کې د یاد هېواد د نیکل، اوسپنې، المونیم، مس، کوبالټ، پولیمیټایل کانونو د لیدنې تر څنګ د جینچوان او جسکو کارخونو له استازو سره هم کتلي. د کانون او پټرولیم وزارت وایي د یادو شرکتونو استازو د پروسس کارخونو او کانونو په اړه افغان پلاوی سره خپل نظریات او تجربې شریکې کړي دي. په لیدنه کې د شرکتونو استازو د غراز د افغانستان د کانونو او پټرولیم وزارت سره د بشپړې همکارۍ ژمنه هم کړې ده. د اوبو انرژۍ سرپرست وزیر او کابل کې د چین سفیر بامیانو کې د لمریزې برېښنا پروژو له سیمې لیدنه کړې ده. اوبو او انرژۍ وزارت وایي چې د دې وزارت سرپرست وزیر ملا عبداللطیف منصور او کابل کې د چین سفیر بامیانو کې د لمریزې برېښنا پروژې پلي کولو په موخه له ځانګړې شوې سیمې څخه لیدنه کړې ده. یاد وزارت زیاته کړې ده چې د دې پروژې لومړني مطالعات بشپړ شوي او د چین په مرسته به پلي شي. د لمریزې برېښنا دغه پروژه به د 40 میګاواټه برېښنا د تولید وړتیا ولري چې په پلي کېدلو سره به یې بامیانو د خلکو ډېرې ستونزې هوارې شي. فراه کې له ایران او پاکستان څخه راستنه شوو کورنیو ماشومان ښوونځیو ته لاسرسی نه لري. دغه ماشومان غوښتنه کوي چې حکومت ورته په خپلو سیمو کې د عصري او دیني زده کړو زمینه برابره کړي. بلخ ځایي مسؤلان بیا د راستنه شویو کورنیو ماشومانو لپاره د زده کړو زمینې برابرولو لپاره د هڅو ډاډ ورکوي.
فراته له ایران او پاکستان د راستنو شو کورنوی ماشومان وای دغلته له هر ډول دینی او سرز د کړو څخه محروم دي او له ناترګند برخلیک سره مخ دي. ما نیاز به درس داریم. ما مکتب نداریم که درس بخونیم. دغه هندی ما خراب اگر درس باشه خو میخونه اگر نباشه دغه چی. ما ضرورت به مکتب داریم. سبق نست مولا یو راغله و یو دغلته مشته سبق راکې برته ولاړې وای دلته ګرمه ده تست دی. بعد یو خیمه میمه در ترایوی در تا سبک دسته در که وزل تا بیا سبک نستی و اول تا غلان مکتب تا چیم لرسو اگو وی تو زوله لکیم پی در تا مرزید از موش مکتب دی در تا پا مدرسی کم مولانه لرو یادو ما شمان وی دزدکلو تر چنگ ده لوبو زمینه هم نده ور تا برابره دوی غشتانه که ویچی مسئولان دی ور تا دزدکلو او ورزش زمینه برابره کری چن اسوال د سپیرو دسته راغلی وو نو د فوټبال د استنه د کرکټ د استه کرکټ د یو نشم کرکټ وکړ هغه مل خراب شو دغه پښتنو عامس نو له اوسه نو څه مکتب جوړ کی او د لوب شان مشته برابر بل خو د فرات ځای مسؤلان وای سولو کډوالو ماشومان لپاره د زده کړو زمينه برابر کړي او هڅه کوي چې دغه ولایت راستنه شو کمپ کې ټولو راستنه شو ماشومان لپاره د دینی او عصري زده کړو زمينه برابر کړي. دو کټګوري شاګرد میارم مراجعه میکنن به ریاست معارف که یک قسم شاګردایي که مراجعه میکنن کانها به ایران و پاکستان درس خواندن اسناد دارن از تاییدی سفارت و کنسولگری افغانستان دارن تاییدی و مهر وزارت خارجه کشور دارن آنها را ما تثبیت صنف میکنیم از همون صنف که اونا خوانده به یک صنف بالا میبریم. در یو کال که سلگونه کورنۍ د ایران او پاکستان هیوادونو څخه په زور ایستل شوي او فراه ولایت کې میشته دي. له فراه ختیز ولایت نورستان ته ورګرځو. هلته بیا د دولس بابا ښوونځیو د بیا رغونې چارې پیل شوي. ځایي چارواکي وایي دغه ښوونځي په پارونو او نورو ولسوالیو کې موجود دي چې پر رغولو به یې 9 میلیون افغانۍ ولګول شي. دوی زیاتوي چې دې پروژو کې ځینې ښوونځیو ته د احاطې دیوالونه او ځینو نورو ته هم د ودانۍ جوړول هم شامل دي. د نورستان ولایتي چارواکو د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د دولس بابا هغه ښوونځیو د اساسي رغولو چارې پیل کړې چې د بیلابیلو عواملو له امله تخریب شوي. مسؤولین وایي هڅه کوي د شپږو میاشتو په موده کې دغه پروژې بشپړې کړي او راتلونکي تعلیمي کال لپاره دغه ښوونځي د یو ښه درسي چاپېریال درلودونکي اوسي. خوشبختانه موږ د دولس مکاتبو د پروژو افتتاح وکړه چې تقریبا 9 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راځي او پښپد میاشتو کې به دننه دننه کار به سرته رسیږي انشاءالله او ګټې اخیستنې ته به سپارو. د نورستان پوهنې ریاست چارواکي وایي په دې پروژو کې د ښوونځیو لپاره د احاطې دیوالونه د تخریب شویو برخو بیا رغونه زده کوونکو لپاره د څښاک اوبو او درسي وسایلو برابرول شامل دي. د دوی په خبره راتلونکي کې د مرستندویو موسسو په همکارۍ د ورته نورو پروژو د تطبیق هڅې هم کوي. د مکاتبو چار دیوالي، د مکاتبو لپاره صحیح اوبه او د مکاتبو په داخل کې ترمیماتي برخې او د هغوی په عموم کې د مکتب اړوند امکانات ورته برابرولو مهیا کول دا ټول په دې برخه کې شامل دي. اته 12 بابا مکاتب په دې برخه کې شامل دي. د نورستان اوسیدونکي او د ښوونځیو زده کوونکي وایي خوښ دي چې د سالم درسي چاپیریال برابرولو لپاره حکومت هڅې کوي خو ټینګار کوي چې د پوهنې کیفیت لوړولو لپاره هم باید کار وشي. دغه زموږ مشکلې درک زموږ مکمل د مکتب نظم به انشاءالله ښه نظم به وي او هغه کوم چې زموږ کارونه دی روزمره کارونه انشاءالله ښه طریقې سره به موږ دې نه وروسته مخته وړو. هو بالکل سل په سل خوشحاله یو ځکه چې مخکې دا زمینې موږ ته برابر نه وې ډېر ستونزمنه درسونه ورته ویلې خو اوس انشاءالله څو مرحله پوه شو ډېر ښه ده خوشحاله یم په دې. د مسؤولینو د معلوماتو له مخې د دې پروژو لګښت له ملي بودیجې او یو برخه یې د یونیسف لخوا ورکول کیږي. هدایت شاه هدایت شمشاد راډیو تلویزیون نورستان. پکتیا کې د غونځي ګل تر عنوان لاندې مشاعره ترسره شوه. یا د مشاعره د دې ولایت په احمد ابا ولسوالۍ کې ترسره شوه چې له بېلابېلو ولسوالیو شاعران لیکوالان او د ادب مینوال ورغلي وو. ځایي مسؤولان وایي چې د دا ډول مشاعرې به د ځوانانو په فکري روزنې او یووالي لپاره مثبت رول ادا کړي.
دا د پکتیا په احمد ابا ولسوالۍ کې د خونزیګل په نوم مشاعره ده چې د دغه ولایت له بیلابیلو سیمو پکې شاعرانو او د ادب مینوالو برخه اخیستې. ځایي مسؤلان وایي له ورته ادبي ناستو یې موخه د ځوانانو فکري روزنه، بیلابیلو سیمو د اوسیدونکو ترمنځ لا ډیر یووالی او د نظر اختلاف له منځه وړل دي. مسئولیت چې لیکوالانو، شاعرانو او ادیبانو ته د اسلامي شریعت له مخې راجې دی ادا کوو او راتلونکي کې اطلاعاتو، کلتور، ریاست او هنر او فرهنګ ټګر ډاډ درکوي چې انشاءالله پکتیا کې به په بیلابیلو برخو کې تاثیر او ادب اړوند ناستې ترسره کیږي. بل پلو د دغه ولایت شاعران د هنر او ادب د پالنې او غوړېدا لپاره ورته ناستې مهمې ګڼي او زیاتوي چې په اوس کې تر ټولو مهم اړتیا د ځوانانو د فکرونو رغول او یووالی رامنځته کول دي. د دوی په خبره کې دا ډول ناستې او مشاعرې زیاتې او لرو پرتو سیمو ته وغځول شي، د ځوانانو د فکری رغونې لپاره به ګټورې تمام شي. دلته فکری رغښت خورا ډیره شد اړتیا ده. زه په خپل دا غوښتنه لرم چې په شعر کې موږ د خپل وخت سره مضبوط او جوخته خپل خبره وکړو. هغه زما یو دوه بیت شعر دی چې هغه متل چې اول کال ګوره بیا ډینګر وها، بس خو همداسې خپل خپل ځای ځینې خبرې غواړي. شاعر د ټولنې استاذ او ترجمان بللی کیږي، مثلا د یوغوی ویناوی وروره ولس ته ورسوي، ډیر څه ځینې زده کیږي او لیوالتیا ښیي ولس دې ته. خوشحاله ده او خدای دې وکړي چې دولت په دې بخش کې له موږ سره خورا غټ همکاري و. یاده مشاعره چې په آزاده فضا کې ترسره شوه، شاعرانو پکې د اوسنیو حالاتو سربیره د خپل زړه خبرې هم د شعر په ژبه تر ګډونوالو ورسولې چې د ادب د مینوالو له تود هرکلی سره مخ وي. شکست په یو ټپه چې انګریز تو ورکړی راوتی و میوند ته، ملالۍ په لوپټکې، فریده د غریب وي که د خان وي خو سحر بیخي ښکلی ښکارېږي مکتبې په لوپټکې. حیران ولاړ یم د چوک پر غځېدلي سړک، د زه بتا یم که تت شوي څراغونه د کار، او ډېر غریو نیولې وړه بچي ته داسې ووې، ډیر غریب نیولی وړه بچی ته داسې ووې څه مې راوړه خو مګر بند و دوکانونه د ښار. د پکتیا اطلاعات او کلتور ریاست د مسؤلانو په خبره چې په راتلونکي کې به هم د شعر او ادب د غوړېدا او ځوانانو یووالي لپاره دا ډول مشاعرې په لرو پرتو سیمو کې هم ترسره کړي. څو لنډ خبرونه درته زما همکار وړاندې کوي. اقتصادي کمیسون په تیرو سو باندې دریو کلونو کې د لسګونو نندرتونونو د پرانیستو خبر ورکړی. د ریاستل وزرا اقتصادي کمیسون وایي د اسلامي امارت د بیا واکمنې دو وروسته په کور دننه او بهر د ملي تولیداتو د پیژندنې او بازار موندنې په موخه لسګونه نندرتونونه پرانیستې دي. د کمیسون د معلوماتو له مخې دغه نندرتونونه د هیواد د صادراتو د لوړوالي او تجارتي اړیکو د ودې په برخه کې اغیزمن تمام شوي. د ریاستل وزرا اقتصادي کمیسون مسؤلین دغه راز زیاتوي چې په تیرو سو باندې دریو کلونو کې لسګونه نندرتونونو په لړ کې د افغاني او بهرني پانګوالو ترمنځ د میلیونونو ډالرو په ارزښت تړونونه لاسلیک شوي. په افغانستان کې له هرو څلورو یې درې تنه د ژوند د بقا لپاره په کرنه تکیه کوي. د ملګرو ملتونو د کرنې او خوړو ادارې د ایکس په یو بیان کې ویلي اوس مهال په افغانستان کې له هرو څلورو تنو یې درې د ژوند د بقا لپاره په کرنه تکیه کوي. دا سازمان زیاته کړې په 2023 کال کې څه باندې 15,000 کورنۍ سره د څارویو د ساتنې کڅوړې او د دوی د ښه ژوند په موخه د خوراکي توکو مرستې کړي دي. یاد سازمان دغه راز په کرنې بوختو افغانانو ته د ملاتړ ډاډ ورکړی. قطر په انډونیزیا کې افغان محصلینو لپاره د زده کړو زمینه برابروي. د دې هیواد بهرنۍ چارو مرستیال وزیر لولا الخاطر د انډونیزیا بهرنۍ چارو له وزیر ریتینو مرسودی سره د ویډیو کانفرنس له لارې خبرې کړې دي. د قطر بهرنۍ چارو وزارت پر ایکس پاڼه راغلي چې دواړو لورو پر دغه لیکه ناسته کې انډونیزیا کې افغان زده کړیالانو ته د تحصیلي بورسویو د ورکړې هوکړه لیک هم لاسلیک کړی دی. لغمان کې ټرافیکي پیښې له امله 50 تنو ته مرګ ژوبله وختې. د لغمان امنیه قومندانۍ په یو خبر پاڼه کې ویلي چې تیر ماښام شاوخوا 9 بجې د دې ولایت اړوند کابل جلال آباد په لویه لار د کونډي بابا سیمه کې یو بکسر ډوله موټر چپه شوی چې له امله یې موټر چلوونکی مړ شوی او 14 تنه نور ټپیان دي. د خبر پاڼې له مخې پیښې ته د لغمان امنیه قومندانۍ د ټرافیکو مدیریت مسؤلینو پر وخت رسیدنه کړې او ټپیان یې د درملنې په موخه د ننګرهار ولایتي روغتون ته لیږدولي دي.
کندوز کې د امنیت ټینګښت د پولیسو ګرځنده قطع فعاله شوې. کندوز امنیت قمندانۍ له لورې د امنیت لا ټینګښت په موخه 40 کسیزه ګرځنده قطع جوړه او فعالیت یې پیل کړی. د کورنۍ چارو وزارت ویان عبدالمتین قانی وایي چې د قطع به د کندوز ښار او اړوندو سیمو کې د ګرځنده ګزمو تر څنګ لرو پرتو سیمو ته د بیړنیو پیښو پر مهال چټک تګ هم کولی شي. او د کرنې او مالداری وزارت سرپرست وزیر پکتیا کې د جلغوزې د پروسس له کارخانې لیدنه کړې. د کرنې او بلګولو مالداری سرپرست وزیر عطاالله عمری او ملپلاوی پکتیا ته د سفر په ترڅ کې د جلغوزې د پروسس له کارخانې لیدنه کړې. عمری د یادې کارخانې له مسؤلینو سره په کتنه کې ویلي چې اسلامي عمارت له خصوصي سکتور بشپړ ملاتړ کوي او د فعالیت د پراختیا په موخه هغوی ته ځمکې ویشي. ورته مهال د یادې کارخانې مسؤلینو ویلي د جلغوزیو او غرنیو بادامو په دریو برخو کې فعالیت کوي چې په کلني ډول پته زره ټنا پروسس ظرفیت لري. اوس هم څو بهرنی خبرونه. د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې وسله والو د یو ډاکټر په ګډون شپږ کډوال کاریګر وژلي دي. د راپورونو له مخې د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې یکشنبه یو شمیر وسله والو د یو تونل پر کاریګرو ډزې کړې چې د یو ډاکټر په ګډون شپږ کډوال کاریګر وژلي دي. په راپورونو کې راغلي چې پیښه د پاکستان او چین په سرحد سیمه کې رامنځته شوې ده. د هندي کورنۍ چارو وزارت پر کاریګرو برید غندلی او هغه د ترهګرو ډلو ډارنه هڅه بللې. هند همیشه په جموں کشمیر کې له وسله والو ډلو سره د همکارۍ پړه پر پاکستان چولی او دغه هیواد په یاد سیمه کې د ترهګری پر ملاتړ تورن کړای دی. پر لبنان د اسرایلو په تازه بریدونو کې نږدې شل کسان شهیدان شوي دي. د لبنان روغتیا وزارت ویلي چې اسرایلي ځواکونو د لبنان په پلازمینه بیروت په تازه هوایی بریدونو او توغندیو ویشتلو کې 14 کسان شهیدان کړي او له 60 زیاتې نور ټپیان کړي دي. له دې سره جوخت پر غزې د اسرایلو په هوایی بریدونو کې چې د دې تړانګې په شمالي برخه جبالیه کډوالۍ پنډغالی یې ترسره کړي د شهیدانو شمیر و اتیاو کسانو ته ورسېد. سیمه ییزو روغتیایي بنسټونو ویلي چې لا هم شمیر کسان تر خاورو لاندې دي. په ورته مهال اسرائیلو امنیتي چارواکو ویلي چې د لبنان پر پلازمینه بیروت کې د حزب الله غورځنګ د وسلو پر یو زرمتون هوایی بریدونه هم کړي دي. د دې تر څنګ حزب الله غورځنګ ویلي له تیرو ورځو راهیسې د اسرائیلو پر خاوره شاوخوا 170 توغندیز بریدونه ترسره کړي دي. ایران، روسیه او عمان ګډ پوځي تمرینونه پیل کړي دي. د ایران دولتي رسنیو راپور ورکړی چې ایران، روسیه او عمان شنبه د هند په سمندر کې ګډ پوځي تمرینونه پیل کړي دي. په راپورونو کې د یادو هیوادونو ترمنځ ګډ پوځي تمرینونه د سیمې د ثبات او څو اړخیزو همکاریو د دوام لپاره ښودل شوي دي. د راپور کاږي چې په دغو تمرینونو کې نه نور هیوادونو د ناظرینو په توګه شامل دي. د ایران، روسیه او عمان ترمنځ د MX-2024 پوځي عملیات داسې مهال ترسره کیږي چې ایران په منځني کتیز کې د اسرائیل او روسیې په اوکراین کې د تقابل له عمله د لودیز د مخالفتونو او مادیتونو سره مخ دي. او وروستی خبردار چې د ترکیې د اپوزیسیون او د ګولن خوځښت مشر فتح الله ګولن د 30 کالو په عمر ومړ. نوموړي له اوږدې مودې راهیسې د امریکا په پنسلوانیا ایالت کې ژوند کاوه. د ترکیې د ولسمشر رجب طیب اردوغان کلک نیوګر بلل کېده. نوموړي په 2016 زیږدیز کال کې د دې هیواد د کودداشتیانو تنظیموونکی او د ناکامه پوځي کودتا اصلي طرح بلل شوی و. ترکیې هغه مهال د امریکا له حکومته دوی ته د وړي د سپارلو غوښتنه هم کړې وه، خو ورسره هم مهال ډونالډ ټرمپ په مشرۍ د امریکا دولت له منفي ځواب سره مخ شوی و. له تاسو ټولو تخنیکي همکارانو په مننې. خبري ټولګه مو هم دومره وه. تر بیا ښې چاري.